رئیس ملنگ ناصر میا، نور حبیب میا، زہیب خان، نادر میا، بلال میا، اسراج الدین، غنچا گل، ولی میا او زبیر خان لطرفا پالی مسجد غارو بو کې ټیم خیبر پاس ته پارا د میلمستیا بندوبست وشو. د ذکر وړ ده چې دغه ځوانانو نن اختر څوهمه ورځ ده او اختر محفل یې جوړ کړه چې پکې روایتي شینواري وریتې نه خیبر پاس ملګرو سره سره نورو میلمنو هم خوند واخیسته. په دې مهال باندې د علاقې کې د غریبو خدمت او په مستقبل کې د ټولنې د فلاح او بهبود دپاره تفصیل سره گفتگو شوه او ابته ښکاري چې دا وخت یې چکن تکه هم تیارهږي. د خیبر پاس تاریخي علي مسجد کې یخو اوبو په غاړه ناصر میا سره او رئیس ملنګ سره خیبر پاس ملګرو تفصیلي بحث وکړو او دې خبرې ستاینې وکړه چې وطن کې ښېګڼې روانې وي. چېرته وریته وي هلته کاون وي نو بیا دا دستوره نیمګړې وي. ډېره مننه کوو رئیس ملنګ او ناصر میا چې اختر نه یو څو ورځې بعد یو بل اختر را جوړ کړو. په دې موقع باندې خیبر پاس له طرفه راحت شینواري، شاید شینواري او هجرت علي افریدي دې محفل کې ډېرې ګټورې خبرې وکړې او ټولو میزبانانو شکریا ادا کړه. د ذکر وړ ده چې شینواري افریدي د غارو بو دغه سیاحتي مرکز له راځي چې پکې حکومت له طرفه څه خاطر خوا سهولت خو نشته، خو ولې خلک خپل مدد په خپله باندې دلته تابعا کوي او پکنیک او سپاټ جوړ کړی دی. هم په دې سلسله کې ناصر میا او رئیس ملنګ او نورو ملګرو یو جهان مننه چې په داسې وخت کې چې مونږ خیبر پاس ټیم ملګري ډېر ستړي هم وي ډېر ښایسته دعوت یې کړه او تاسو ته ښکاري روایتي شینواري وریتا ده. ورسره ټول ملګري ناست دي، ماشومان هم راغلي وو، دې وریتې نه هم خوند واخیسته. دا ټول ځوانان ورته ښکاري یقینا چې شینوارو دا خاصه ده قبایلو چې هغه پکنیکس کوي، جنګۍ کوي او میلمنو له د میلمستا تابعا کوي. یخنی گرمی باران او که طوفان وی بی رسیگی یتیم سارا ودریگی یخنی گرمی باران او که طوفان وی بی رسیگی.